هغه څه ته ګوري چې د نورو خلکو په لاسونه کې په لاسونو کې او بیا تمه ساتي چې دغه څه چې د هغه سره دي دا زما سره وي. د دې د لاسه بیا دې کوشش کوي چې د ده دا مال په څه طریقه باندې وخوري. نو اوس دې آیت کې الله سبحانه وتعالی منع کوي د دې نه چې که الله چاله څه غورهوالی ورکړی څه فضیلت یې ورکړی نو ته بیا دغه ارمانونه مه کوه بلکې د الله فضل غواړه او په هر حال باندې د الله شکر ادا کوه. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض. او ارمان مه کوئ د هغه شي چې غوره کړي دي الله باغې سره باز تاسو نه په بازو باندې. حدیث کې داسې راځي امام ترمیزی راوړی دی چې ام سلمه رضی الله عنها یو پیر وی ای د الله رسوله سړي جهادونه کوي او موږ نه کوو. نو ی الله دا آیت نازل کړو چې د دغه څه ارمانونه مه کوئ کوم غورهوالی چې الله په تاسو کې بازو له په بازو باندې ورکړی دی. عبدالله بن عباس وی د دې آیت په وضاحت کې چې دا ارمانونه به نه کوئ چې یاره د دې پلانی دا مال زما وی د دې پلانی دا ښځه زما وی دغه زما وی دیسې زما وی دا قصې به نه کړي ځکه چې دا خو الله یو سړي له فضیلت یو نعمت یو مقام ورکړی دی. نو په دې کې دننه دام داخل شو چې سړي دې دا نه وایي چې موږ ښځې وی او ښځې دې دا نه وایي چې موږ سړي وی لکه بس ښځې داسې هم وایي یاره وایي چې موږ الله سړي پیدا کړی وی نو څومره به ښه یې نو دا حرام. او بعض هغه دي نام نهاد سړي چې هغوی دا ارمان کوي چې موږ ښځې وی او کوشش کوي چې د ځان نه ښځې جوړې کړي لکه د اجړاګان چې للرجال نصیب مما اکتسبو د سړو دپاره برخه ده د هغه څه نه چې هغوی کړي دي. وللنساء نصيب مما اكتسبنا او د زنانو د پاره برخه ده د هغه سنه چې هغوی کړي دي. معنی دا ده چې ښځې دي د ارمان نه کوي چې موږ سړي وي او سړي دي د ارمان نه کوي چې موږ ښځې وي. د سړو کسب ډیر دی خرچې زیاته ده ځکه ورته مال ډیر ملاویږي په میراث کې او په برخه کې. ښځې چې دي صرف د کور کې دننه یې اکثر خرچې کموي نو ځکه ورته میراث لږ ملاویږي. دغه شان سړي د خپله برخه ملاویږي خزی تخفل برخه ملاوی گی دا معنی ده. بلا معنی پا که دا پرته ده چی اللہ وی دا خبری پری دهی چی زده پلانی پشان وی و زده پلانی پشان وی و دا قصه زماوی و دا زماوی بلکه دا خیرت تا پار کوششو کهی سلو تا با دخپل کوشش اجر ملاوی گی او خزو تا با دخپل کوشش اجر ملاوی گی دا معنی هم پا که پرته ده. واسألو اللہ من فضله او غواړی د الله نه د مهربانۍ د هغه نه د الله نه سوال کوئ چې الله خپله مهرباني مال راکړي. او د بل هغه ارمانونه مه کوئ چې یاره دغه زما وي او دا زما وي. ان الله کان بکل شیء علیما یقینا الله دی په هر شي باندې پوها. ولکل جعلنا موالی مما ترک الوالدان والاقربون او د هر یو کس دپاره ګرځولي دي موږ وارثان د هغه مال نه چې پرېښیي مور او پلار او خپلوانو. مخکې مسله بیان شو چې سړي ته خپله برخه ملاویږي ښځې ته خپله. نو اوس دلته هم د میراث مسله بیانیږي. ولکل جعلنا موالی موالی معنی ده وارثان ورثه د هر چا دپاره الله ګرځولي دي وارثان د هغه مال نه چې پرېښیي مور او پلار او خپلوانو هر چا وارثان شته. والذين عقدت ايمانكم او کسان چې تړلې شوی دي قسمونه ستاسو د غوی سره فاتوهم نصيبهم نو ورکی دوی ته برخه د دوی. مخکې دې سي طریقه و چې بازو خلکو به بازو سره قسمونه وخړو او دې ته به عقد موالات وي قسم به وخړو د دوانو کسانو که زه مړ شوم نو زما میراث به تالي او که ته مړ شوې نو ستا میراث به زاله. نو دلته الله وایي چې د کومو خلکو سره تاسو قسمونه خوړلي دي نو هغوی له د هغوی برخه ورکوي. بیا وروسته دا آیت منسوخ شو رابه شي په سورة الانفال کې الله وایي وولو الارحام بعضهم اولى ببعض في كتاب الله. سورة الانفال کې الله وایي چې نه د میراث حقدار خپلوان دي. نو د عقد موالات ته مسله څه شوه منسوخ شوه په اوله کې وه نو الله وایي هغوی له پکې برخه ورکوي. بعض علما وایي دا اوس هم شته بطور احسان بطور احسان یعنی ته په خپل مال کې داسې وصیت پکې وکړه چې یاره زما هغه ملګری هغه پلانې هغه له به پکې دومره څه دا ورکوي نو دا یو احسان دی ستا او ښه سړیتوب دی. ان الله کان علی کل شیء شهیدا یقینا الله دی په هر شي باندې ګواه. مخکې ووایي چې یو مطلب یا یو معنی په دغه آیت کې دا و چې سړي دې دا ارمان نه کوي چې موږ ښځې وي او ښځې دې دا ارمان نه کوي چې موږ سړي وي دا یو شان کېدی نه شي ځکه چې سړي
حاكمان دي مشران دي بخزو باندي الرجال قوامون على النساء نارينا مشران دي بخزو باندي يا حاكمان دي بخزو باندي ولي بما فضل الله بعضهم على بعض فالسبب ده دي چه غروالي ورکره دي الله بازي ده دويتا فبازو نورو باندي ده غروالي چه ورکره دي الله وبما أنفقوا من أموالهم أو بسبب ده دي چه خرج كي دوي ده مالون وخبلونا ده سړی ولی غور دی یو خو الله د دوی یعنی یو ورکړه د الله د طرف نه ده چې راګې د لاسه دوی غور دی او هغه د دوی د بدن ته وګوره د دوی زور ته وګوره د دوی عقل ته وګوره د دوی سوچ ته وګوره د دوی هغه جوروالی ته وګوره د دې هر څه نه دا ښه واضحه ده چې سړی د زنانه نه غوره دی په دې باب او په هغې اوچت دی او په هغې مشر دی بیا بس څه دي څه دي چې دا سړی داسې څه کارونه کوي چې د هغې د لاسه غوره شوی دی لکه خرچه کوي د دې د لاسه دی مشر دی په ښځه باندې زمواریانو ته وګوره زمواریانې د داسې دي ډېرې دي په نسبت د ښځې د هغې د لاسه دی مشر دی نو دا عین عدل او انصاف دی چې سړی دې مشر وي په زنانه او په ښځه باندې په زور کې ګوره هغوی کمزوري دي په عقل کې کمزوري دي په مال لګولو کې کمزوري دي په زمواریانو کې هغوی زموږ نه شاته دي او دې شنور لري خبرې دي نو انصاف او عدل داو چې هم دا سړی دي څه شي دوی دي مشران شي الرجال قوامون على النساء امام ابن كثير وي رئيسها كبيرها معنا دا چې دا سړی د ښځې مشر دی سردار دی سید دی حاکم دی ادب خون کې دی دا ټول معنی به کې سید او ګوره ځکه خو نبوت په ښځو کې نبوت شتي نشتی نبوت صرف په سړو کې او حدیث کې راځي په صحیح بخاری کې دی لن یفلح قوم ولو امرهم امراه هغه قوم چرته نه کامیابیږي چې خپله مشرتیا ښځو له ورکي او نه کامیابیږي فالصالحات قانتات بس نیکې ښځې قانتات تابداري كونكي عبد الله بن عباس وي مطيعات لازواجهن تخفلوا خاوندان وخبري شي مني دا دوچتو زنانو صفاتي ها حافظات للغيب حفاظت كونكي دي فغيب والي دا خاونكي يعني علماوي اغا زنانا چي خيال ساتي دا خاون في غيبته چي خاون تي غيبي في نفسها وماله نو دا سخيال ساتي دا زان د مال او د بچو چې خاوني کله نه کنه نو د نیک عمل خزه د تابعدار خزه د دریو خبرو خیال ساتي د خاون د مال د خپل ځان او د خاون د بچو بما حفظ الله په سبب د دې چې ساتنه کړي د الله د دوی معنی دا د المحفوظ من حفظه الله په حفاظت کې هغه څوک دی چې الله یې ساتنه وکړي نو ساتنه دوی الله کړي ده واللاتي تخافون نشوزهن او هغه زنانه چې یریږي تاسو د بد اخلاقۍ د هغوی نه نیک عمله ښځې ذکر شوې نو ورپسې کومې ښځې دي بد اخلاقه ښځې دي د هغوی علاج ښیي ځکه چې هلته سړی څه دی مشر دی نو چې سړی مشر دی دې حق د دې لري چې ښځې له ادب ورکي او دا ګورې د الله رحم دی ښه او ځکه دا ژوند روان دی یعنې دې کې سوچ وکړي که چېرته دا ښځې م زموږ په شان وې نو کور کې به چېرته روغه ورځ زموږ تېره شوې وه روزانه به دا مقابلې دا کشتي او دا ګړزه به جوړه وه ځکه چې هغوی به هم زموږ په شان وې خو چې کله الله سړو له مشرتیا ورکړه نو د کور یو ښکلی نظام روان شو یو ترتیب روان شو او که چېرته دا داسې وای چې یاره دا ښځې او سړي یو شان دي یو مشر مشر پکې نشتي او دغه نشتي